ما حیران شروع له کومه وکړم پردی وطن دی چاته تمه وکړم ما خو ارزو وزله کې دا راوړې چې مزدوري به ښه بېغمه وکړم نه وم خبر چې مسالې ډېرې دي ما خو دا سوچ کړو چې پیسې ډېرې دي وایي زه خو غلط ډېر سپین لباس کړم چې یختا په دې بکواس کړم زما په سترګو به جازونه راغلل سوچ مې و دا چې خپه ورپاس کړم وی بیا ما پیسو باندې ویزه واخیسته ما د دوزخ عملنامه واخیسته وی خیر چې بیا کله مسافر شوم زه والله زخمي په روغ ځیګر شوم زه ما خو په کور کې بادشاهي کوله اوس خو ملنګ د بل د در شوم زه چې واپس د تلو مې څه چاره نه کېږي په خپل وطن مې ګزاره نه کېږي وی سترګو مې اوښکې سیلابونه جوړ کړل اوښکو مې مخ باندې ډنډونه جوړ کړل چې به علاج له کم طبیب له ورځم مسافرۍ په زړه دغونه جوړ کړل لکه چې کټ شي په اري ملګرو بدن شو زما زاري زاري ملګرو وی یو خوا د خپلو جدایۍ وخوړم بل د عربو مزدورۍ وخوړم یو خو مې سر سپین په سوچونو کې شو زه د رملو سرې ګرمۍ وخوړم چې هر وخت یې پټه پټه ژاړم زه دیدار د مور یو ځلې غواړم زه وی خدایه ما یو ځلې وطن ته بوځه ما د ګلونو حق چمن ته بوځه چې سر د مور په زنګون کېږدم زه زندګینه ما زنکدن ته بوځه وی ما یې په خوله یو کار ته لاس نه کړلو ما یې د مینې هیڅ احساس نه کړلو چې ټلیفون ورته زه کله کوم په زړه مې واوي په خوله بله کوم خپل خو پیدا خدای د ګیلو دپاره نو د پردو نه ګیله څه کوم چې وړه خبره نې غوسه راځي په نه خبره نې ګیله راځي وی بیا د ملګرو چرته پټ کینمه لاړ شم کمرې ته په خپل کټ کینمه سوچ کې روان زه خپل وطن ته ومه پاسه د ګاډي په بنټ کینمه وی والله نیم روغ نیم لیونی شوم زه کله د خپلو چې پردی شوم زه چې ای د وطن د لوپرانو مشره هم د وړو هم د ځوانانو مشره تا خو پیسو باندې نخرې کولې وشولې ټینګ د کنجوسانو مشره وی چې ته د موسم په شان بدل ولې شوې ته د خزان وهلی ګل ولې شوې وی ځان کړې خبر زما په احوال ملګرو په ما راغلی د کم حال ملګرو تاسو ګیله له ما نه هله وکړئ چې یم خفه ډېر که خوشحال ملګرو چې لکه چې وي د اجل شپه وګڼې لکه چې غرق شوم داسې ما وګڼې ورځې مچان مچون به نه پرېږدي دوی طریقه سمه کړه ورځې مچان د شپې مچر ګرځېږي غورا په شان د لیکوټر ګرځېږي زمونږ ژوندون د قبایلو په شان لکه ډرون مې په ځیګر ګرځېږي چې زمونږ وجود د پاکستان ملګرو زمونږ سینا وزیرستان ملګرو وی دا خو یو زه نه یم چې زه ژاړمه زما په شانتې په لکاو ژاړي څوک وي د مور څوک د بچو په غم کې څوک په بازار څوک په صحراو ژاړي وی خدای تر څو دا تکلیفونه به وي په مسافرو دا ظلمونه به وي وی ما خو حدیث هر یو کتاب ولیدو پکې مې قبر سوال جواب ولیدو انشاءالله مونږ به ترېنه بچ اوسېږو مونږ خو په ژوند دغه عذاب ولیدو چې له کوره تله مې زنکدن وګڼې قبر عذاب مې بل وطن وګڼې وی زړګی مې ډېر هر څه ویل غواړي د پاتې خلک خبرول غواړي چې څوک نمه د بل وطن وانخلي له دې عذاب یې بچ کول غواړي دغه ارمان دی د اسرار په زړګي د یو بېوسه خوارزار په زړګي وی لکه بلبل کوي د ګلو احساس داسې مې زړه کوي د خپلو احساس په وطن څوک د وطن قدر نه کړي چې مسافر شي کړي د کلو احساس وی خپله له تا نه یوه ګیله کړم تا ته زما په ژړا کړې د خندلو احساس کاش چې مې خپل ټوله زما په شان وې زما یې نه کړې د ویشتلو احساس اسراره ځان له چې مورچه کې ناست وې هله به وکړې د منګلو احساس